Assalamu alaikum, dear viewers and dear listeners. Welcome back to my YouTube channel, Knowledge Catalyst. Among the English, the Nmdcat or the ita chikam grammar course the agam start kare de. Now, your question that what is grammar? Previous video ki munga which English satawai, language satawai, communication satawai, verbal communication satawai, non-verbal communication satawai. What's your question there? And the question is that what is grammar? Grammar زمون سره سسیز ده. grammar ستوایی. هغه د اردو ګرامر دی او که د پښتو دی او که د انګلیش دی که د کومې ژبې ګرامر ولې نه دی نو سمپل ساده انسر د دې دا دی چې ګرامر څه ته وایي it is the rule and regulation of a language د یوې ژبې رول او ریګولیشن قواعد او ضوابطو ته زموږ سره ګرامر وایي ګرامر څه ته وایي rule and regulation of a language is called grammar د یوې ژبې د یو لینګویج چې کوم رول او ریګولیشن دي هغې ته زموږ سره ګرامر وایي یا د دې نه آسان تعریف موږ د ګرامر داسې کولی شو آسان تعریف د ګرامر دا دی چې do's and don'ts of a language do's and don'ts of a language is called grammar چې په یو لینګویج کې به موږ کم کارونه کوو او کم به نه کوو څه به کوو ډوز مطلب چې څه به کوو and don'ts مطلب دا دی چې څه به نه کوو لکه مثال کې طور پر اگزامپل زه تاسو له درکم زه لیکم he is a student دا جمله بالکل صحیح ده هیڅ قسم غلطي په دې کې نشته خو که زه اوس داسې لیکم he is a student نو دا جمله غلطه ده ولې غلطه ده د دې جواب دا ده چې که تاسو وګورئ دا کم هی چې ما لیکل د تھرډ پرسن پروناون نو دا د جملې سټارټ دی او د جملې په سټارټ کې به موږ څه کوو سټارټ لیټر به کیپیټل لیکو نو دا غلطه ده په لینګویج کې به موږ داسې وایو په ګرامر کې به دا وایو چې په کومه یو ژبه کې به کم کار کوو او کومه به نه کوو یا لیټ سپوز انادر اگزامپل داسې زه لیکم he are a student نو دا هم زما سره غلط دی ولې غلط دی د دې جواب دا دی ګوره دا هی نه دی دا زموږ سره وایي هغه یو سټوډنټ دی هی شي اټ دی موږ به تھرډ پرسن پروناون کې ووایو نو د هی سره به ایز راځي آر نشي راتلی د دې وجې نه دا جمله غلطه ده همدغه رنګې مختلف مثالونه تاسو اخیستی شئ چې په یو ژبه کې به کم کار کې څه به کوي او څه به نه کوي هغې ته وایي ګرامر په ګرامر کې مونږ یوې ژبې ته به محدود یو چې د ژبې کم مشران خلک دي بابای انګلیش هغوی چې څه وایي د هغې خبرې به منو خپله منماني به پکې نه کوو دې ته زموږ سره وایي ګرامر د داسې قسم ویډیوز کتلو دپاره فزیکس کیمسټري بایو سره ریلیټډ د Nmdcat ایټا کموکیټ چې څومره پاس پیپرز دي هغه زموږ په چینل اویلیبل دي نالج کیټلیسټ باندې نو تاسو زموږ چینل هم وزټ کولی شئ او هغه ورسره سبسکرایب کړئ تھینک یو ویری مچ